او په پردو خادو کې بیا څونه ګناهونه کېږي، خفه کېږي ما نو زما وطن دی، زما علاقه ده، زما کلی دی، په پردو خادو کې بیا ښځې صاحبه مخ کاره کړي. او نن خو بل مصیبت دی، هغه وي سی آر والا کیمرا دا ګناه ډک شی په خادو کې تاسو نه په دې ودونو کې موټر کې لګولي صاحبه تصویرونه پکې، او چې کله جنګي پکې ورننوځي په کیمرا باندې تصویر، دا عام شی دی، نن رواج دی. هغه کیمرامین دننه کور ته بوځي او کیسټ ډک کړي، او کیسټ بیا کم خوا لاړ شي، کیمرامین یې ځان سره یوسي. نو چې ځان سره کیمرامین یوړو نو یو کیسټ تاله راوړېږي او څلور پنځه ته هغه ځان له ډک کړي. حجرې ته یې د ښځو پټوله، انګور او ښځې او خویندې دي هلته حجرې ته یوړې. دا څونه ګناه ده؟ یو کور ته خالي نه دی نن. زه ګورې پاکې خبرې کوم، زما په دې خبره مه خفه کېږئ، د زړه د درد نه د الله دپاره دا خبره کوم. که خفه کېږئ نو خدای مې یو ځله خفه کړه ما د باندې. زه خو شریعت خبرې کوم، څوک خفه کېږي خوشحالېږي. عام رواج دی په دې کلي په دې وطن کې دا پی سی آر کیمرا ګرځوه او صاحب ښځو میانځ کې هغه بړوا ورننوځي ګرځي، او د ښځو د جینکو هغه فوټوان صاحب اخلي او هغه انداز کې اخلي چې هغې ځان ډولي کړي. ورته څونه ګناه ده؟ څه پې دې نه بغیر ژوند نه تېرېږي. او بیا جنس کې توبه وباسه، هلکان ټول وردننه کړي کور ته. دا پردي سړي دې چا ته وردننه کړل؟ خو ستا خویندې دلته ناست دي. پښتو دې څه شوه؟ اسلام خو وروستو خبره ده، پښتو کم خوا لاړه. هغه غټې غټې بورقې د پښتنو ښځو څه شوه نن؟ هغه بورقې او هغه ټوپۍ والا بورقه شته نن؟ نشته. د ټولو کورونه روکې شوي نن په هغې زمونږ دا کشر کول خان دي ورپورې. هغه ټوپۍ والا بورقه شټل کاک دی وایي، دا مونږ په سره هغه ټوپۍ والا بورقه ثوابې کې ورشه وګورئ، هغې اوس هم هغه ده پاکي والا جامې او هغه پلونې اوس هم هغې خپل استعمالوي، هغه پښتو هغې کې شته. اوس هم هغه خلک چې په سوزکي کې ځي نو پردې پکې وځانده کړي، یو خوا سړي د پردې نه اخوا ناست دی، خوا ښځې ناستې دي. ولې تاسو ته یاد نه دي چې زنانه به دلته کې واده شوه، زه خو ماشوم یم او ټانګه کې به یې کېنوله، نو د ټانګې نه شاته به یې متصادر راته وکړو او د کوچوان او د هغه سیټ په منځ کې به یې متصادر ولګو. داسې به که نه وه؟ شته اوس هغه شي؟ نه نه والله چې دا ښځې خاندي به پورې هغه شي پکې کم دی. کوچوان ته ویې ته به غاړې ته کښېنې ډډه به نه وی. هغه حیا څه شوه؟ اسلام څه شو؟ پښتو څه شوه؟ غیرت څه شو؟ غټې غټې بورقې به یې درنې، د ښځې نوک به هم چا نه لیده. دا خو ډېر لویه بې حیایي ده، دا خو ډېر لوی شرم دی، دا خو ډېره فحاشي ده، دا خو ډېره لویه ګناه ده. زه خو پښتون یم، پښتو دې هم تباه کړه او اسلام دې هم تباه کړه. اسلام او پښتو غیرت دلته یو برابر دي، یو شی دی. پښتو هم دغه غواړو، اسلام هم غواړو. دلته کې پښتو هم پرېښوده، اسلام هم پرېښوده، غیرت هم پرېښوده او حیا هم پرېښوده، بېدینې پسې روان دي. د دنیا هلکان به وردننه کې، ولې دا ما جنګ دی، خپلې خویندې وتښې، خپله ښځه وتښې، او دا چې کومې خینې دي ستا او خواښې ده ستا او د خینې هغه د قوم هغه د سخرګنۍ جینکې دي، پردی دي، ادې مو ته وښولې او پالنګ باندې د صاحبه سړی وخېجه اوچتې که حلاله او ښځې هم پرې راځي او جینکې هم راځي او هلکان هم راځي او ګډ ګوډي. دا کوم ایمان دی او کومه پښتو ده او کوم غیرت دی؟ ولې الله خفه کوې؟ خوشحالي در باندې الله راوسته نو الله خفه کې او د شپې به ځان سره صاحبه هلکان وردننه کي. دا ورا ده او دا به د ښځې نه ویښته پرې کوم. الله یاره نو پښتونه قومه نو کم یو ځای کې تا هغه وکړل، خو چې خوله خوځی نو مولا پسې کنځل کې، خو چې خوله خوځی نو په مولی پاکې نو ټول غیرت برباد کړ. دا په کوم کتاب کې ستاسو راغلی دي چې هلکان به وردننه کې او د ښځې نه به ویښته پرې کې او ځان سره دې بیا خپل ملګري وردننه کړل او په کرسۍ دې ورسره ناسته وکړه او وردننه دې کړ خپل ملګري. ته ورشه ټیک ته ځه، ویښته پرې کول خو ګناه دي، خو دلته خو سړی یې که نه، ته ورشه. نو دا پنځه شپږ ملګري د کالج چې ځان سره مه یو ځای کړل، خپلې خینې وتښې، خپلې خویندې وتښې. یا مسلمانانو خدای دپاره دا رواجونه پرېږدئ. د اسلام هم خلاف ده، د قرآن هم خلاف ده، د رسول الله هم خلاف ده، د خدای قهر ور باندې نازلېږي. ګورئ ورشه وګورئ تاسو فلسطین ولې تباه شو؟ اوس هم د ښځو په پین کې ګرځي او دومره دومره لنډي لنډي کمیسونه یې جوړېږي. اوس افغانستان وګوره، اوسه پورې توبه نه قبلېږي.
ورشه عراق وګوره او سړي زړه پې دردېږي، لیکن که تا دننه د هغوی هغه تصویرونه او فوټوان نه مو کتل نو ته به وایې چې خدایه ته څه کوې نو ښه کوې، بلکل الله ښه پوهېږي. کوم مسلمان ملک چې خدای تباه کړ، ولې تباه کړ؟ فحاشي او بېحیایي پکې خپره شوه. ورشه دوبۍ وګورئ او دغه وګورئ بوجهبۍ وګورئ، زه تلې نیم خورېدلې مې دي، وایي یورپ به دنه هېر کړي، یورپ به دنه هېر کړي. نن په د ملې او فحاشۍ پسې د یورپ انګریزان د مسلمانانو ملکونو کې ګرځي. موږ خدای نه سوال کوو، خدای فلسطین آزاد کا او خدای عراق تباه شو او افغانستان تباه شو او فلانکې ملک تباه شو، ولې الله پر خپلو بندګانو نه خفه کېږي؟ ته پې دومره نه خفه کېږي څونه چې په الله خفه کېږي. موږ د خدای قهر ته په خپله دعوت ورکوو. ښځې مو بربندې کړې، بلې لوڼه خویندې مو بربندې کړې، میدان ته مو ویستلې. تاسو چې پېښور کې وګورئ په دې مارکېټونو کې د هندوان دي که انګریزان دي که زموږ خویندې لوڼه دي،